The phone is ringing. Phone bajavigi. Phone bajavigi. I will get you beaten. Zabadi pitai wakram. Zabadi pitai wakram. I am feeling nervous. Zayarigam. Zayarigam. I wish I had a house. Kash چې زما یو کور وی. کاش چې زما یو کور وی. Ali drive him out. Ali هغه بهر ته وکاږه. Ali هغه بهر ته وکاږه. I'll go convince her. زه زم هغه راضي کوم. زه زم هغه راضي کوم. I am your well-wisher. زه ستا خیر خوا یم. زه ستا خیر خوا یم. You kept it yourself. دا تا پخپله یهی و. دا تا پخپله یهی و. He swims well enough. هغه ډیره ښه لامبا وهي. هغه ډیره ښه لامبا وهي. My skin burns easily. زما سرمن جر سوزي. زما سرمن جر سوزي. He has changed a lot. هغه ډیر بدل شوی دی. هغه ډیر بدل شوی دی. How much do you earn? ته څومره ګټې. ته څومره ګټې. We are trapped again. مونږ بیا راګیر شوي یو. مونږ بیا راګیر شوي یو. Maybe you don't know. شاید تا ته پته نشته. شاید تا ته پته نشته. I am preparing for it. زه دې دپاره تیاری کوم. زه دې دپاره تیاری کوم. I'll surely meet you. زه به تا سره خامخا میلاویږم. زه به تا سره خامخا میلاویږم. Please hold me tight. ما کلک ونیسه. ما کلک ونیسه. This is my binocular. دا زما دوربین دی. دا زما دوربین دی. Did he say something? آیا هغه څه ووی؟ آیا هغه څه ووی؟ No, just like that. نه بس هم داسې. نه بس هم داسې. I often go to Karachi. زه زیاتره کراچۍ ته ځم. زه زیاتره کراچۍ ته ځم. Tell me where to go. ووایه راته چېرته تللی دي. ووایه راته چېرته تللی دي. Just stay right here. بس هم دلته اوسه. بس هم دلته اوسه. It is free of charge. دا بی پیسو دی. دا بی پیسو دی. You have many books. تا سره ډیر شی کتابونه دي. تا سره ډیر شی کتابونه دي. He had made him weep. ده هغه جړولی و. ده هغه جړولی و.
My mobile got broken. زما موبایل مات شو. زما موبایل مات شو. Don't worry about me. زما فکر مکوا. زما فکر مکوا. Even I feel that way. ما ته هم داسې ښکاري. ما ته هم داسې ښکاري. Come and let it come. راځه او راتللو ته پرېږده. راځه او راتللو ته پرېږده. I was sent somewhere. زه چرته ولېږلی شوم. زه چرته ولېږلی شوم. Everyone was with me. ټول هلک ما سره وو. ټول هلک ما سره وو. It's against the law. دا د قانون خلاف دی. دا د قانون خلاف دی. You will get beaten up. تبا وخل خوري. تبا وخل خوري. He is drinking water. هغه اوبه سکي. هغه اوبه سکي. Peel up the potatoes. الوګان سپین کړه. الوګان سپین کړه. He is still studying. هغه اوس هم مطالعه کوي. هغه اوس هم مطالعه کوي. What happened to you? تا لا څه چل وشو. تا لا څه چل وشو. Your nose is running. ستا پوزه بهیږي. ستا پوزه بهیږي. He is making me fool. هغه ما احمق جوړی. هغه ما احمق جوړی. I will think over it. زبا پدې سوچ وکړم. زبا پدې سوچ وکړم. I will go right away. زبا وس زم. زبا وس زم. It may rain tomorrow. کېدې شي سبا باران وشي. کېدې شي سبا باران وشي. He gets me good food. هغه مالا ښکلی خوراک راوړي. هغه مالا ښکلی خوراک راوړي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.